زما نوم فضل الرحمن افریدی دی. زه دلته د یونایټډ نیشن په هډ کوارټر جنیوا کې په دې ټایم باندې ولاړ یم. لږ مخکې مونږ د هیومن رائټس کونسل د یونایټډ نیشن هیومن رائټس کونسل کې د پښتنو په مسایلو باندې ډیر په تفصیل کې ډسکشن وکړو او خاص کر د پښتون پروټیکشن موومنټ باندې مو ډیر په تفصیل سره ډسکشن وکړو او د هغې په نتیجه کې چې د پښتنو خلاف کم سټیټ اپریشن روان دی او د پښتنو چې کم دی انفورسډ ډیسپیرنسز آربیټری ډیټینشن ټارچر او اکسټرا جوډیشل کلینګ چې کم روان دي په هغې باندې مو یونایټډ نیشن هیومن رائټس کونسل انفارم کړ او هغوی ته مو وویل چې دا چې کم سټیټ اپریشن دی د پښتنو خلاف چې کم مظالم دي دا د سټاپ کړی شي دا د ودرولی شي کنی د دې نتایج به ډیر خطرناک وي. دا سپرینګ موومنټ چې کم دی پښتون سپرینګ مونږ وته وایو دا د یو ینګ لیډرشپ په هغه کې روان شوی دی لکه منظور پښتین شو علي وزیر شو محسن داوړ شو او په دې باندې د پښتنو چې کم دی ډیر زیات بروسه ده. وسا پورې پښتانه نه خو خپل حکومت حکومت پاکستان باندې د هغوی څه ټرسټ او نه د خپل پښتون لیډرشپ باندې د هغوی ټرسټ و. نو پیر ازل په تاریخ کې پښتانه اکراس د ټرایبل لاینز یو شوي دي او هغوی په دې ینګ لیډرشپ باندې بروسه کوي. نو د دې په نتیجه کې مونږ ته ډیر زیات اسټرونومیکل فیګرز راغله تقریبا 32,000 23,000 پښتانه چې کم دي هغه مسینګ دي. په دې کې 5,000 15,000 کسان چې کم دي هغه کنفرم دي او د دې موومنټ د لانچ کېدو نه پس چې کله په اسلام آباد کې دا موومنټ لانچ شو نو هغې نه پس 250 کسان چې کم دي هغه ریلیز شوي دي. نو دا یو ډیر سکسیسفل موومنټ دی او ډیر ډاینامک موومنټ دی او خلک چې کم دی ډیر زیات په دې کې مطلب دا چې کانفیډنس لري او د لیډرشپ کې په دې لیډرشپ کې کانفیډنس لري. نو مونږ دلته په یونایټډ نیشن کې د چې کوم ورکینګ ګروپ دی آن انفورسډ ډیسپیرنسز هغوی ته مونږ ریکوست وکړو چې هغه حکومت پاکستان ته ریکوست وکړي چې دا چې کوم انفورسډ ډیسپیرنسز دي دا مسینګ کسان چې کوم دي دا دی مطلب دا چې ریلیز کړی شي او مطلب دا چې دوی څه غلطي کړي که دوی څه مطلب دا چې جرم کړی دوی د پاکستان کورټونو په مخ کې پیش کړی شي که جرم نه یې کړی نو دوی دې ریلیز کړی شي. او یو بل اهم خبره مونږ دا وکړه چې دا چې کوم لیډرشپ دی دا ینګ لیډرشپ دی دوی ته دی پاکستان آرمی یا د هغوی چې کوم ایجنټان دي چې هغوی ته څه نقصان ونه رسوي په دې چې مونږ یره لرو چې وس کمپین مونږ لیدلی دي چې څه کمپین شروع شوي دي چې د دوی خلاف څه خلک پښتانه یې راوچت کړي دي څه طالبان یې راوچت کړي دي چې کوم پاکستان سپورټ کوي چې دوی ته څه نقصان ونه رسي. که دوی ته څه نقصان ورسېدو نو مونږ دا یره لرو چې پاکستان ته به ډېر زیات نقصان ورسي او یو کیاوس کې به دا ملک مطلب دا چې ډوب شي او ډېر زیات بلډ شډ به وشي په پاکستان کې. نو مونږ دا ریکوست وکړو چې دوی لیډرشپ دا لیډرشپ دې پروټیکټ کړی شي پاکستان ته ریکوست وکړی شي چې د دوی پروټیکشن خاص خیال دې وساتلی شي کنی پاکستان ته به ډېر زیات خطرناک نتایج ورسیږي. ډېره مهرباني.